نظم نه مخکې یو درې شعر دي چې آباد اوسئ مدام د پښتنو خړه خیبره، آباد اوسئ مدام د پښتنو خړه خیبره، شینوارو ملاګورو شلمنو خړه خیبره. او ملتان کا جاب خان دی امل خان کا دریا خان دی، ملتان کا جاب خان دی امل خان کا دریا خان دی، جوړ کړی تاریخ د فریدو خړه خیبره. او اورنګ وکا بابرو ډیر تیر شوي په دې سیمه، اورنګ وکا بابرو ډیر تیر شوي په دې سیمه، تا واړه کړل ناکام د میړانو خړه خیبره. شعر دی چې په هر ځای کې په غوغا مسلمان ښکاري، په هر ځای کې په غوغا مسلمان ښکاري، ځکه ماته داسې ګډوډ جهان ښکاري. او تجربې د مسلمان په سیمه کېږي، تجربې د مسلمان په سیمه کېږي، د برودو ترلګي په اسمان ښکاري. او چې په خپلو کې د یو بل نه نفرت کړي، چې په خپلو کې د یو بل نه نفرت کړي، د هغو خونې به تل په لړزان ښکاري. او د کابل او د پغمان شنه چمنونه، د کابل او د پغمان شنه چمنونه، نن په هغه کې موسم د خزان ښکاري. او د ښایست سني یې نه وه په دنیا کې، د ښایست سني یې نه وه په دنیا کې، نن یې ګوره په کوم حال کې افغان ښکاري. او خلیل جبران صاحب شعر دی چې د چندړو د نخترو محلونه، د چندړو د نخترو محلونه، نن د چندړو د نخترو محلونه ترې جوړ شوي، ترې جوړ شوی نن کندر په ویران خواري. د چندړو د نخترو محلونه ترېنه جوړې شوې، کندر یې ویران ښکاري. او رحم تور باندې وکړې ذوال جلاله، رحم تور باندې وکړې ذوال جلاله، د اورونو پرې اخوانه باران ښکاري. و اخري شعر دی په ګردونو کې پټ شوی لیدای نشي، په ګردونو کې پټ شوی لیدای نشي، د غفور به خدایه کله جانان ښکاري. ډېره مننه.